بسم الله الرحمن الرحیم او جمهوریت ابلوایسته او جمهوریت نه علاوه نور کوم څنګه حکومتونه او پاکستان کې 13 یو کاله کې جمهوریت تاریخ څنګه لري او جمهوریت نن پاکستان کې سهاله کې دي دی ویډیو کې را سره دا و ګورای نور ټول نو به حکومت ته چې د عوامو مرزا باندې جوړيږي او د عوامو او د عوامو د اوټ د رائے بزریه باندې هغه حکومت جوړيږي او دا خپل یو پیړی لکه چې امریکا کې څلور کال دې پاکستان کې پنځه کال دې انګلند کې پنځه کال دې انډیا کې پنځه کال دې داسي او څلور پنځه کال پس بیا په نیکسټ الیکشن کې بل حکومت جوړیږي خو پاکستان کې اوسه جمهوریت نو پاکستان کې 14 15 اگست ماندی چې ګل دې مملک جوړ شو نو یو هفته بعد په 22 اگستو 1947 باندې کاري زم ګورنر جنرال <سؤال> چې ود دي ملک او اغه د خیبر پختونخوا الیکټډ حکومت او چې د 1946 سلیکشن کې جوړ شوی او د ډاکټر خان حکومت او د خدای خدمتگار حکومت اغه ډیسمس کا کور ته وليګو او یو سړی بلری زمنګر صبي وزیر علاقہ نو دا یو هفته کې د نادر ناب پاکستان کې یو غیر جمهوریت کاروشو جمهوریت منډه عملو شو او په حال نه برابر چې باچا خان ولی خان د بلوچستان کمپرسټ لیډران د سن کمپرسټ لیډران د جېلونو د واچو واچولې شو نو دا ټول غیر جمهوریکارو نو خا دی بسی بیا د 1924 کال او د پاکستان غورنه جنرال غلام محمد هغه اسمبلی ماته کړه نو اسمبلی ماتو یو غیر ایونی یو غیر جمهوریکارو او چې کړه دا غیر جمهوریو غیر ایونی ایونی کارو د دې خلاف د اسلامي سپیکر سپریم کورٹ ته لاند نو سپریم کورٹ دا غلط ایکټ چې کومو دای صحیح وګرځو نو چې دای صحیح کو دای جمهوریت سره یو بل دوکاو شو اوم د 1949 کال او جره پاکستان ارمی چیف چې هغه ټیم کې جنرال یوب خان او هغه پر پا پا پاکستان حکومت او کابینه کې وزیر دفاع او لګو دا ډیره ده رانتیا خبره دا چې د یو ملک ارمی چیف په د ملک وزیر دفاعي اوبه کابینه کې نستی نو دا د دغه رازنه جمهوریت سره جګمدنه هغه کلوار شروع شو د 1958 کال د پاکستان په پا یو سملای کېره سملای د ری اجلاس دوران کې او د ای سملی ممبران یو بل سره بجنګ شو او په اغي کې ډیپټی سپیکر زخمي شو او په اسپیټال کې اغه راغی نه مړوم شو خدکه یو لس کال کې ډونبی یو لس کال چې و د 1947 هغې 58 پوري وو په ریته پاکستان کې حکومت مات شي وو وزریا ځمان بدل شي وو 1958 کې په پاکستان کې بډونبی ځلماني فوجوک مت جوړ کړي شو او جنرال ایوب خان نېکست نه لس کال اړه ملک د سیار سپید مالک شو نو جو امریت چرایشي ډیکټیټر شپاږي کې سي میډیا باندې پابندي لګیدا پولېټیکل پټای چې کومې وي هغه پورا بین شو ختمې کړې او سیاستدانان چې کوم چې غي د ایوب خان په ها کې ها نه ميله و جمهورری سیاستدانان چې کوم چې د جمهوریت لپاره استرګل کو نه غي نه جیلونه ډاکړل او په 1965 کې راکد اعظم خور پوی غیر اې په غلطو د ریکوسره په صدراتي انتخاباته کې پلاکړې شو او تر دې پوري چې د غدارۍ اته الزامات به وملګېدل په 1970 کې الیکشنو شو د 1970 الیکشن کې چې کومه پټای عوامي ليګ د ټولو نه زیات سیټونه ترلاسه کړل په کار وچې د هغه حکومت جوړ شي جنرال یحیی خان د ملک واکمنو اغه د دین انکار وکړو حکومت اغی تا ورو برخورو په ځای منډې راغی خلاف کریک داون شو دغی دا خلاف ملٹری اپریشن شروع شو, شو او د اغی نه چکم دې نو دومره جنگ جوړ شو چې پاکستان ایسټ پاکستان چې مې سوا اغی نه بنگلاديش شو ور شو په ددینه پس چې کله زول پیکاره دې ټو د ملک وکمران جوړ شو ساره د دې چې هغه جمهوریت سړې او سيفيلیانو خوغه تا په تاریخ کې سویلین ډیکټیټر وای سویلین عامر هغه عم تنقید بالکل وړاندار شو او هر هغه سیاستدان چې هغه سی د ظلم کاریب ټوها کې نه ملاولا د هغه لځایوم جیلو نو په کار دا وه چې جمهوریت راغله وی چې اوس ملک لري جمهوریت تمستقام کول رپارکار شويب نو د نه الټا وشوا او اغه شان چې کم دینه اغه سیاستدانان ټارګټ شو کم سیاستدانان چې پر ریل کې پر دړي ملک خي غوخته خد دینه باد شو شو 1977 کې بیا فوجو کو متره کې ضیاءالحق راتلو سره ډومبي تقریر کيده خبره او کلا وی درې مېشتي چې د نن د نن به الیکشن کو اغه درې مېشتي اتو کال توقدي شوي او په 1977 نا در 1985 کې به الیکشن وشو نا اتکاله باید الیکشن وشو د جمهوریت رمزا کو دا غینه پس به ملک یو بل جمهوریت دور راغی په اغه جمهوریت دور کې دوه پېریته به نظیر بټو د ملک وزیراعظم شو دوه پېریته نو شریف خو په دا لس یو لسکاله کې د دې دوه اړو پټو د مسلم لیگ او د پیپل پارتای او د نوو شریپ او د بینظیر بټو د نیگیټیو پالټکس د منيفي سیاست ته وجینا جمهوریت په بره تلو به زیمند نور جکمنه لاندې راغی نو دغه有机会 ملاوشه بیا فوج ته او بیا یو ویری د پوه حکومت جو جوړ شو جو او جنرال پرویز مشرب دړي ملک او اغختار من شو خدیقه د جنرال پرویز مشرف په دور کې 2006 کال په لندن کې ام نبي نظير بټو او نوو شريف دوه غټو باټو یو بل سره ميسا کې جمهوريت ساين کو چې د دینه باد کې 100 ګم پټاي کمون پټي حکومت راشي نو کم اس کم دوره به کو چې غي ده په 15 کال چانس ورکو چې غي 15 کال برابر کې دا یو ډېر خصاين و دا غي نه پس حکومتونه خپل دور برابر ومکو دج کما څنګه دوم راغوشو خددینه بعد 2007 کې په جنرال پرویز مشارفو ایمرجنسي ولګولا د ملک آئینی سسپند کو او ججانو کورته ولیکل په میډیاي پابندولګولا هیومن رائټس ویلیشن وک دا بالکل یو غیر آئینی کارو او د ملک په تاریخ کې عدالت اسس څخه هم دې نو پرویز مشارف دا اکټو دای جکمنونو غدارای پوزومره کې راوستل نو ملک یو ډیکلیيرد غدار چې جنرال پرویز مشارف ته د عدالت په لارماندي موجودار پاکستان کې جمهوریت صالح له ته پاکستان جمهوریت ننوم چې همدا یې نه ماراینې خپې دي ته پاکستان جمهوریت جمهوریت آغ وبي چې بګي میډیا ثازادیا سه له میډیا ثازادیا سه له نه دا او دو اپوزیشن پارتوس یې سد دانان د نی پزریه یا د اف اي ا پزریه باندې ټارګټ کی ټارګټ کیږي تیسرا اخیری خبر ادا کوم چې څنګه پاکستان کې جمهوریت خنه دین دلته وخت نه خنه دي او او په انډیا کې جمهوریت د موډي په دور کې پاکستان درحل ماند راغې د ټرمپ په دور کې په امریکا کې جمهوریت خراب شو او نورمدا چې کوم نه یې نه ملکونه شته چې هغه کې ځای مخ کې لکه خو اوس خراب شو نو نن چې په دنیا کې جمهوریت ورځ منځله شي سلیبریټ کیږي نه په یو داسې دور کې دا چې ډیرو ملکونو کې ډېر هوا دونکو کې جمهوریت حال خن دي افغانستان ګوندې ملکی طالبان حکومت راغلي دي طالبان خدي یو کو خراب دي هغه خجوده خبره ده خو لاګدا خبرونه خو د جګړي جمهوریت لارمندي نه دی, لا دی غلي نكست ویډیو کې به بل موضوع سره راځو ډیرمنه